دلوی او بخونکی خدای جل جلاله په سپیشل نامه پیل کوم. نبی کریم صلی الله علیه و سلم زموږ لپاره یو خخون کې او لارخود دی. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قران کریم کې داسې فرمایلی دی: فبما رحمت من الله لنت لهم اجباله. اے پیغمبر صلی الله علیه و سلم داد الله لوی رحمت دی چې ته د خلکو لپاره ډیر نرم خویا جوړ شوې یې. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه و سلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ټول بشریت لپاره د ښوونې او روزنې په برخه کې یو ښه مثال دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ښوونکی او رحمدله انسان وو او یو ښه روزونکی وو او هغه د نرمښت څخه کار اخیستل وو او د خلکو سره یې نیکیانې کولې. په ځانګړې توګه هغه صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: الله جل جلاله زه ښوونکی او اسانه کوونکی رالیږلی یم. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نورو احادیثو کې هم په همدې باندې ټینګار کړی دی. څوک چې زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سیرت کې فکر وکړي نو وبه ګوري چې هغه د خپلو صحابو لپاره یو ښه ښوونکی او تربیت ورکوونکی و او همدارنګه د ټول بشریت لپاره یو ښه لارښود دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خلکو باندې ډیر رحمدل و او په خلکو کې ډیر د نرم زړه خاوند و او هغه چاته چې لارښوونه او ادب به یې ښودلو نو په ډیرې نرمۍ سره به یې وصیت کولو. معاویه بن حکم رضی الله عنه وایي چې موږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره لمونځ ته ولاړو چې یو سړی پرنجې وکړ. نو ما ویلي چې یرحمک الله، نو خلکو ما ته وکتل. ما ورته وویل چې ما ته ولې ګورئ؟ هغوی په شاګانو باندې زه وټپولم. خو ما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سیر باندې لارښوونکی او ښوونکی هیڅ نه دی لیدلی. زما د په الله قسم وي چې نه یې راته غوسه وکړه او نه یې ووهلم او نه یې راته بده خبره وکړه، بلکې راته وویل چې دا لمونځ دی، په دې کې باید د خلکو خبرې ترسره نه شي، بلکه باید د الله جل جلاله تسبیح، تکبیر او د الله جل جلاله لوی بیان شي او همدارنګه د قران کریم لوستنه تر سره شي. د ابي عمامه رضی الله عنه څخه روایت دی، وایي چې یو ځوان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی او ورته وویل چې اې د الله رسوله، ما ته اجازه راکړه چې زنا وکړم. نو ټولو خلکو ورته ولیدل او هغه ملامت کړه او ورته وویل چې دا څه وایې ته؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل نژدې شه. نو هغه رانژدې شو او ورته وویل: آیا ته غواړې چې داسې یو څوک دې ستا په مور باندې وکړي؟ هغه وویل: زما د په الله قسم وي چې نه، زما د په تا ځان قربان وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل: همداسې خلک هم د خپلو مورګانو لپاره دا نه غواړي. بیا ورته وفرمایل: آیا ته غواړې چې ستا لور لپاره داسې یو کار څوک ترسره کړي؟ هغه ورته همدا جواب ورکړو. همداسې خور یې ورته یاده کړه، هغه ورته همدا جواب ورکړو، تر دې چې د خپلو کارونو څخه صرف نظر شو او همدارنګه هغه ځوان په سمه لار روان شو. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مگر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري. او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام دی او برکت دی وي په هغه او دغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. که یو څوک زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ژوند کې فکر وکړي نو وبه ګوري چې هغه د دعوت او لارښوونې لپاره بېلابېلې لارې غوره کړې وي. همدارنګه د خلکو سره د اړیکو د نیولو لپاره یې د بېلابېلو مهارتونو څخه ګټه پورته کړې وه تر څو د عقل څخه کار واخلي او د خلکو په زړونو کې ځای واخلي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم کله به د ذهنیت د ویښتیا لپاره په بېلابېلو احکامو څخه کار اخیستلو، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په دغه حدیث کې فرمایلی دي: درې هغه په چا کې چې دغه شیان پیدا شي نو هغه د ایمان خوند څکلی شي. لومړی دا چې الله جل جلاله او د هغه رسول هغه ته د نورو شیانو څخه ډېر خوښ وي او د خلکو سره یوازې د الله جل جلاله لپاره مینه وکړي.
او دا بد وګړي چې بیرته کفر ته وګرځي دا ورسله هغه چې الله جل جلاله د کفر څخه ژغورلی وي او دا داسې ګټې دي لکه څنګه چې یو څوک او دا کار هغه داسې ګڼي لکه څوک چې اور کې واچولی شي. کله کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زیات وضاحت لپاره مثالونه وړاندې کول لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د نیکو خلکو سره ناسته او د بدو خلکو سره ناسته توپیر کوي. د نیکو خلکو سره ناسته د هغوی خوی اخلي او د بدو خلکو سره ناسته د هغوی خوی اخیستلی شي. کله به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پښتنو ډول باندې مسایل مطرح کول تر څو هغه څوک تشویق کړي چې چا ته به دغه مثالونه وړاندې کول. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم بیلابیل ورځې او مناسب وختونه د ښوونې او روزنې لپاره ځانګړي کړي وو تر څو د خلکو ذهنونه فعال وساتي او د هغوی څخه ستړتیا لرې کړي، لکه څرنګه چې عبدالله بن مسعود رضی الله عنه په دې هکله بیلابیل حدیثونه رانقل کړي دي او په همدې باندې ټینګار کړی دی چې همداسې کارونه به یې ترسره کول. مونږ ډیر زیات دې ته اړتیا لرو چې د خپل نبی کریم صلی الله علیه وسلم د اخلاقو تابعداري وکړو او همدارنګه د هغه ښوونه او روزنه په نظر کې ونیسو چې په څه ډول باندې خپل رسالت خلکو ته رسولی دی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به مسایل مطرح کول تر څو هغه څوک تشویق کړي چې چاته به یې دغه مثالونه وړاندې کول او د هغه خلکو فکر ځان ته راواړوي، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: تاسې پوهیږئ چې مفلس څوک دی؟ هغوی وویل: مفلس هغه څوک دی چې پیسې ونه لري. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل: مفلس زما د امتیانو هغه څوک دی چې د قیامت په ورځ به راځي، لمونځونه، زکات او روژې به یې نیولې وي، خو د دې تر څنګ د خلکو سره به یې بد چلند کړی وي او د خلکو مالونه به یې خوړلي وي، د خلکو وینې به یې توی کړی وي. نو همدا ده چې د هغه نیکي به د هغه بدیو سره له منځه ځي او په آخره کې به یې په اور کې غورځول کېږي. اے الله، مونږ ته د علم او ادب را نصیب کړي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اخلاق په مونږ کې راولئ.